السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا تمندرونو شلم د نومبر دی الحمد لله یو زلبی د کریم صادق د خپل مسروپیت د ټیم نه وخیستل دی موږ سره راغلی انجینر صاحب طارق فصل دی کاری صاحب توس خان دی نو د کریم لالا سره خبرې کوو تاسو مرګی لګنځی شي کریم لالا نو خاص کړو تیز خبرې وکړي صحیح احساس کوي کور څومره جوړ شلو بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم دا هغه مورجانه ده چې هغه د کور کې خو دیارلس زنانه لري هغه ویډیوګانو به تاسو دې کتلي نو د هغې مورجانې خواته نن راغلی یم هغې ویډیو چې کله مونږ ولیدله نو د ملګرو او دوستانو په همکارۍ سره مونږ دلته ورته ځمکه او تر اوسه پورې دغه شاته کار چې روان دی کور ورته شروع کړی تر څو دا مورجانه دا احساس ونه کړي چې مونږ بې زمن یو نو مورجانې مونږ ټول دستا زمن یو او د دې مورجانې د کور جوړېدلو ټیکه ما د کاري صاحب تاوس خان او انجینر صاحب یې ډیزاینینګ کړی دی منصور صاحب فاونډیشن له خوا نه هم دې کور کې دې مورجانې سره ډېرې زیاتې مرستې شوې نو مونږ نن راغلي د دې کار جایزه اخلو دوستانو تاسو په همکارۍ سره د دې مورجانې سره سي مرسته کول غواړي نو انشاءالله ستاسو یوه خښته هم د دې مورجانې په ژوند کې بیرته خوشحالي راولي نو مونږ تاسو نه هیله توقعم دا ده او چې دې مورجانې په شان د افغانستان ټولې هغه بې وزله مورجانې مورګانو سره او همداسې بې وزله خلکو سره مرستې وکړو تر څو پورې مونږ افغانستان ډېر زیات بې وزله لري نو ستاسو همکاري ته ډېر زیات ضرورت دی. عزتمند ورور کریم صادق تاسو پیژنئ چې د افغانستان کرکټ د صفر نه عالمي او انټرنیشنل ته ورسولو زموږ استاذو د وطن نوم یې روښانه کړلو خو حاجي صاحب کریم صادق داسې شرکتونه نه لري داسې شخصي غټې کارخانې نه لري دا څومره فاونډیشن چې کریم صادق په نوم باندې جوړ دی دا به زموږ استاذ په همکارۍ باندې چلیږي نو ټورونه د دې سره لاسونه یو ځای کوي ولې دا زموږ اتل دی او زموږ ستوری دی نو د دې په انشاءالله د دې په رهنمایي او په د دې په مشرۍ کې به مونږ په افغانستان کې ډېر یتیمان الله او روغتونونه جوړو د هغې دپاره د ګرمو او د یخو جامو خبرې د هغې د غذا خبرې اوس راځو ورور انجینر صاحب طارق تسل ته راځو دې سره خبرې کوو چې دې دا کور ډیزاین کړی دی دې سره خبرې کوو چې دا دومره کار شوی دی او حاجي صاحب چې پیسې قرض راغستې دي او که په هر طریقې کړي دي نو انجینر صاحب نه تپوس کوو چې انجینر صاحب باقي کور کې څه کول په کار دي څه پاتې دي چېری ډېره زیاته مننه زه هم سلام وایم ټولو ملګرو ته بالکل چې کار تر دې دمه لیدونکي په خپله ننداره کوي او تر دې دمه کار شوی دی هغه کوم کار چې پاتې دی نو په هغې کې شاوخوا دوه ټنه سیخ په کار دی د لنټر دپاره او چې په هغې کې به اشپزخانه هم شامل وي او ورسره په څنګ کې چې دی شاوخوا څلور نیم سوه یا څلور سوه بورې به سیمټ په کارېږي د دې نه وروسته او په خپله دغه ډکون د دې کور چې ملګری ورته دا کیمره مخامخ کې ډکون زیات ډکون په کار دی ځکه دا کور په یوې ټیټې سطحې کې پروت دی نو د دې دپاره د ډکون هم ډېر زیات ضرورت دی او په څنګ کې ورسره د څا دپاره لازم ملحوظات چې کوم دي هغه هم په کار دي چې هغه وشي دا صرف کنل شوی دی لاسي څا د کنل شوی دی او د دې دپاره چې کوم هغه ملحقات چې د څا دپاره ضرور دي هم په کارېږي او ورسره په زمن کې د دې په خپله د واټر سپلای سیستم د دننه چې تشنابونو کې کومه نلدواني کیږي د هغې دپاره هم چې د مصارفو له ضرورت دی او د دې تر څنګ کړکۍ او اشاداری دي او دغه دروازې دي د دې په نظر کې او پلستر دا ټول انشاءالله چې دی تاسو ننداره کوئ او دا ضرورتونه نور هم شته دی په دې کور کې چې دا تر څو یو پوره ودانۍ شي. عزتمند ورونو موږ په هر هغه تجارانو ورونو باندې په غټو غټو خلکو باندې چې هغه کریم صادق د نوم سره اشنا دي دا پیژني په هغې باندې غږ کوو چې تاسو خپل مالونه خپلې صدقې خپل زکاتونه الکریم فاونډیشن سره جمع کوي په څه طریقه به جمع کوئ څنګه به رابطه کوئ لمبر د تلاله په خپله باندې وایي انشاءالله د کریم صادق د واټساپ د وابر چې کوم نمبر دی جی صاحب کریم صادق به تاسو انشاءالله ووایي 0238 څوک چې په افغانستان کې اوسیږي 3 واره 0 او 3 ځلې 9 0000999 او افغانستان نه بهر دي 0039 0038 3 واره 0 3 واره 9 حاجي صاحب انګلیش کې وایي زموږ زیات ځوانان چې دي ماشاءالله دومره سپرانګ شوي دي چې اوس پښتو نه پوهېږي او په انګلیش پوهېږي ملګري ماته د مور جان لپاره پیرا لیکلي وي دا موږ ټیکه دار تاسو خان ته به ورکړم چې دا په کې کارونه پکې او یا قرضدارې شوی پکې هغه به انشاءالله ټول قرضونه به خلاص عزتمند ورونو الکریم فاونډیشن سره ټولو نه لاسونه یو ځای کوي
ول منصور خيري بنسټ داغه ټلیفون نمبر دی 2093 موږ غواړو یو روښانه افغانستان یو تعلیم یافته افغانستان یو قرار افغانستان یو سوکاله افغانستان افغانستان زنده باد السلام علیکم مرجان ډیره زیاته مننه بس انشاءالله